اکثر زمونږ پښتون سوسایټي کې دا مسله شته د عزت په نوم مرګ کیږي د عزت په نوم چې کوم مرګ کیږي تاسو ته پته ده چې د هغې وجوهات څه دي ډیټیل ته نظم ځکه وخت راسره لږ دی هانر کرایم اوس که تاسو انټرنیټ باندې ډیټا وکته که نه نو د هیومن رایټ کمیشن چې کوم دی د هغې ټول د هغې فیکټ اینډ فیګر چې په کال 2022 کې څومره مړي څومره علاقان او جنکۍ د عزت په نوم باندې خپل کور والا مړه کړي دي د عزت په نوم مرګ ولیکېږي چې کله لور خور چې ته غلط سټپ والي غلط حرکت وکړي یا داسې څوک چې هغه د روایاتو نه زموږ د مذهب نه او د دې څیز نه خلاف وي د هغې لپاره زموږ په ملک کې قانون شته په کار دی چې د هغې څه قانوني سزا وي چې عدالت په ذریعه باندې که هر سړی په خپله سزا ورکول که نه یا دا په ملک کې دا رواج وي چې هر سړی دې په خپله سزا ورکړي بیا خو عدالت ته او تاڼو ته تحصیلونو ته دې خو بیا ضرورت نه و که نه خو چې تاڼه شته قانون شته عدالت شته ججان شته د دې دا مطلب دی چې مونږ به څه کوو مونږ به قانون په لاس کې نه اخلو یو دا خبره بله خبره ده چې کله ماشومه چې کوم دا کیسس کېږي د عزت په نوم مړي نو په دې کې زیات تر ماشومان یې ټینیجر اتلس کاله عمر جینۍ یا پنځلس کاله عمر یې د جینۍ یا دویش کاله عمر یې یا هغه عمر یې سوی خو سبق یې نه ویلې نو زیات تر اکټیویټیز په داسې دا پېښې چې کومې کېږي زیات تر دغه فیمیل په کې انوالي بله بله خبر دا ده اورېدونکو که د ماشومې د لور چاته پته لګي او که نه خو د مور ته یې خامخا پته وي چې زما د لور سره موبایل دی او دا د دې ځان له کمره ده دا پې خبرې کوي دا مور ته خامخا دا پته وي د هر اکټی ورته پته وي مور اکثر په بعضې موقعو ور سره مور په سلایي یا بعضې کیسز کې داسې وشي چې دا مور یې په دې وجه خبره پټوي چې که والد صاحب ته ولی مثلا چې دا لور مې مړه کړي او په خپل یې پې وسنی یا موبایل فون ته اغستیم نه شي نو که څوک ته او ها که چېرته داسې کیس وي چې واقعي مور ته نه وي خبره دا مور بیا مور پسې شو چې دا د خپل اولاد نه خبرېږي کله چې مونږ ماشوم له موبایل فون ورکړو انټرنیټ مو ولا ورکړو ځان له کمره مو ولا ورکړو او هغې ځان پسې ور بند کړو او پیکج یې ځان ته لګولې دی او بیا ته تمه کوې چې یاره دا او کم عمر هم وي مچې ور هم وي عمر یې هم کم وي دا تا په خپله دې له یو موقع ورکړه چې ته که هر څه کې غلط قدم اوچتولو ته یا داسې کار ته دا تا جوړه کړه چې ځکه چې په دغه عمر کې ماشوم په خپل ښو بد باندې ګورې بالکل نه پوهېږي هغه ته دا پته نه لګي چې زما دپاره ښه خبره کمه ده بده خبره کمه ده زما د مور و پلار دپاره شرم په کمه خبره کې دی او ښه خبره د هغې دپاره کمه ده هغه عمر کې ماشوم بالکل لیونی په هیڅ څه باندې هم څه کار نه وي صحیح ده نو میندو ته به وایمه که موبایل فون دې ستاسو لورانو سره ماشومانې دي پیکج یې لګولی دی نو په دې باندې نظر ساتئ په دې باندې دا فون ولا چک کوئ د دې پرایویسي ګورئ ډیټا ولا چک کوئ د بچو په صحیح توګه باندې ښکلې تربیت وکړئ او دین طرف ته راولې اسلامي تعلیمات ورله ورکړئ اکثر زموږ ماشومان داسې وي چې هغه د هر څه ورته پته وي پوه مې په انګلیش کې په یاد یاد کړي خو ارکان اسلام پته وته نه وي نو دواړه ایجوکیشن دنیاوي هم او دیني هم دا د هغه په تاسو باندې حق دی تربیت ولا وکړئ نظر پې ساتئ موبایل فون باندې ورله نظر ساتئ چې کوم قسم اکټیویټیز کې انوالو وي په هغې باندې نظر ساتئ مکالر شو ته وایې او چې داسې څه خبره راځي بالکل د هغه د والد صاحب نه ولا خبره بالکل مه پټوي وخت راسره ختم دی یو منټ ته اورېدونکو ان شاء الله که جون وفا وکړه بیا به راځم ستاسو خدمت کې به حاضرېږم تر هغه دمه پورې څو شعرونو سره اجازت چې که قایمه ده په عشق او محبت ده که قایمه ده په عشق او محبت ده که بې عشقه د بېکاره زندګي ده چې چېرته اوسې ښه د باد بریالي اوسې د لوی الله په امان.